Hello my dear students, welcome back to your English class. I wish you be fine and healthy. Today we are going to start a new lesson. So let's start with the name of Allah who is the most merciful, compassionate and almighty. Today we are going to see the second lesson of Unit 14 and this lesson is in your grade 9 English book page 148 to 149. So open your books, turn to page 148. Let's start and finish the second lesson of this unit. ګرانو زده کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. هیله مند یم چې ښه واوسئ، د صحت په جامو سمبالو اوسئ. نن ورځ یو نوی لوست لولو. دغه لوست هم ستاسو د څوارلسم څپرکي دوهم لوست دی. پایلې د سکتن تعالی په نامه باندې کوو. هغه بښونکی دی، لوی دی، مهربانه دی. دغه لوست هم چې دوهم لوست د څوارلسم څپرکي دی ستاسو د نهم ټولګي د انګلیسي د مضمون 140 نه تر 149 پاڼه کې دی. کتابونه مو راخلاص کړئ، 140 پاڼه راواړوئ. راځئ چې دوهم لوست هم پیل کو هم پای ته ورسو. But before to start our today's lecture, it will be very good to have a short look to the previous lecture, which was Unit 14, Lesson 1. There we have said about 5 sections. Introduction to Unit 14, discussion, conversation, grammar, and at the end listening. And at the end you had a homework, so I wish you did your homework. نن زده کوونکو مخکې له دې نه چې نوی لوست پیل کو، تیر لوست به هم یوه کتنه وکړو. په تیر لوست کې موږ 15 برخې د لوستلو لپاره درلودلې. له څوارلسم څپرکي سره پیژندګلوي، د بحث برخه مو درلودله، خبرې اترې مو درلودلې، پښویه برخه مو درلودله یعنې د ګرامر برخه، لسننګ مو اخرنۍ برخه وه. اخرنۍ برخه مو وه چې هلته اورېدل یا هم غوږ نیولو برخه وه او ستاسو کورنۍ دنده هم په پای کې همدغه د لسننګ برخه وه. هیله مند یم چې هغه مو هم ترسره کړي وي. So now let's start our today's lecture. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. My dear students, our today's lecture is Unit 14, Lesson 2, and here we have 2 sections to study about them. Vocabulary, reading. At the end you have a homework, so your homework is important and you should do your homework. ګرانو زده کوونکو راځئ چې د نن ورځې لوست پیل کو. د څوارلسم څپرکي دوهم لوست په نن ورځ لوست کې لولو او دغه لوست کې موږ 2 برخې د لوستلو لپاره لرو. vocabulary لرو، لغاتو برخه، او reading د لوستلو برخه لرو. په پای کې هم کورنۍ دنده لرئ، مهمه ده، باید هم ترسره کړئ. او راځئ چې د نن ورځې لوست نو پیل کو. We are going to start the first part of this lesson, which is vocabulary. We are going to start this from part A. Here, read the group of expressions below. Choose a suitable title from the table for each group, then write it on the line. Use a pencil. ګرانو زده کوونکو تاسو ته ویلي چې دلته د اصطلاحاتو یوه ډله ده، یو ګروپ دی لاندې چې تاسو وینئ. starting a phone conversation, problems getting through, ending a conversation, asking for someone, solutions, asking who is on the phone. دغه اصطلاحات دي. تاسو ته ویلي دغه اصطلاحات ولولئ، بیا تاسو ویلي choose وټاکئ دوی نه هغه مناسب عنوان. هغه هم د لاندې ګروپونو لپاره شمیرې دي دلته دوی لپاره او بیا یې تاسو ویلي then write، بیا یې ولیکئ په خط باندې او پنسل هم استعمال کړئ چې دا هم یو بله لارښوونه ده. نو starting a phone conversation د موبایل یوه خبرې اترې یا محاورې پیل. ending a conversation د همدغې خبرو اترو د موبایل د خبرو اترو پای. solutions چې دی حل لارې یا هم حلونه. problems getting through ستونزه رامنځته شوې د څه شي له طریقه، through له طریقه. asking for someone د یو چا په اړه پوښتل. asking who is on the phone پوښتل چې څوک دی، چا زنګ وهلی، څوک په ټلیفون کې تاسو رغږیږي. نو زه تاسو ته څو دانې جوړوم، 3 دانې زه جوړوم، بیا نورې تاسو جوړې کړئ. ګرانو زده کوونکو لومړۍ شمیره د سپیس، دې ته یو عنوان لازم ده چې موږ یې راوړلو او لاندې تاسو راغلي چې hello، سلام، good morning،
سهار په خیر. Good afternoon. غرمه په خیر. This is Fatana Hashmi. زه فتانه هاشمی یم. فتانه هاشمی speaking. زه یعنی فتانه هاشمی یم خبرې کوم. نو د دغه اصلاحاتو لپاره ګرانو زده کوونکو موږ باید کوم عنوان ورکو؟ Exactly. دا چې د starting a phone conversation ده. د خبرو اترو د موبایل د خبرو اترو پیل ده چې مثلا تاسو کله لومړی زنګ وهئ چاته خو به ووایئ به چې سلام یا وایئ به سهار په خیر یا غرمه په خیر. زه فتانه هاشمی یم یا زه د فتانه هاشمی یم چې غږیږم. نو دا starting a phone conversation دلته به یې لیکو. دوم شمیره هم زه تاسو ته جوړوم اصلاحات د دوه دانې who is speaking څوک غږیږي who is calling چا زنګ وهلی. نو د دغه اصلاحاتو لپاره موږ کوم ټایټل عنوان انتخابو؟ دا د څه شي په اړه پوښتل شوي دي، ما تاسو ته ځواب هم ورکړه. نو د دغه اصلاحاتو ټایټل یا عنوان دی. دومه شمیره کې سپیس کې موږ لیکو asking who is on the phone پوښتل چې څوک دی په ټلیفون کې یا چا زنګ وهلی. یو بل هم زه تاسو ته جوړوم ګرانو زده کوونکو څلورمه شمیره یې تاسو ته جوړوم. په څلورمه شمیره کې هغه اصلاحات چې دي د lines busy اړیکه مصروفه ده یا لاین مصروفه دی د تلیفون. there is no reply څوک ځواب نه ورکوي. تاسو ته وایي هغه کومې شمیرې ته چې تاسو ته اړیکه نیولې هغه د فعلن لپاره ځواب نه ورکوي. یا sorry wrong number یا بخښنه غواړم اپریټر تاسو ته وایي چې شمیره مو غلطه ده. یا مثلا I am sorry Mr. وایدي is out at the moment isn't in today is on other line. دا هغه ټول اصلاحات دي. د دغه اصلاحات لپاره عنوان څه شی دی؟ problems getting through ستونزې رامنځته شوي دي. د through the lines busy چې لاین مصروفه دی یا اړیکه مصروفه ده. there is no reply څوک ځواب نه ورکوي. نو د دې عنوان دا دی. راځئ ګرانو زده کوونکو مخکې لاړ شو. نورې برخې تاسو حل کوئ خو ستاسو ټولګیوال لاس راته پورته که کومه پوښتنه لري پوښتنه یې اخلمه بیا زه وړاندې. مهرباني ښوونکي د اخرنۍ شمیرې ته هم عنوان وټاکئ. ښه ډېر ښه. پاتې کېږي درېیمه شمیره څلورمه شمیره خو ما تاسو ته جوړه کړه پنځمه شمیره. نو ستاسو ټولګیوالو ما راوپوښتل چې اخرنۍ شمیره ته هم ته راته جوړه کړه عنوان. نو اخرنۍ شمیرې اصلاحات دی چې thank you good bye thank you for your help thanks for calling I look forward to seeing you hearing from you soon. نو دغه اصلاحات دی. دغه اصلاحات معمولا د کال یا د تماس یا د اړیکې په پای کې استعمالیږي. نو د دې عنوان دی چې ending the conversation. دا د conversation یا د خبرو اترو پای دی. دا د A برخه د vocabulary section او B برخه ته هم زه په B برخه تاسو ته ویلي چې the above expressions are either used by the caller, the receiver or both. Read them then write C for the caller, R for receiver, B for both next to the number. تاسو ته ویلي چې اوس دغه اصلاحات چې دي یا د کالر هغه چا چې زنګ وهلی د اړیکې نیونکو له طرفه استعمالیږي ویل کیږي یا هم د ریسیور د زنګ اخیستونکي چې تا چاته زنګ وهل شوی د ده لپاره لخوا استعمالیږي یا هم د دواړه کولی شي دغه اصلاحات استعمال کړي. تاسو اوس په نښه کوئ چې کوم یو د کوم یو لپاره استعمالیږي او اسانه هم ده. په سی برخه کې بیا بل خبره کړې چې ان پیرز دا دلته یو اکټیویټي فعالیت دی. میک اپ ا فون کنورسیشن. تاسو ته ویلي چې د زنګ لخوا خبرې اترې تاسو جوړه کړئ یا خبرې اترې په زنګ باندې یا په ټلیفون باندې وکړئ. د څه شي په اړه؟ asking for someone د یو چا په اړه پوښتل. making a doctor appointment د ډاکټر د ملاقات لپاره. an invitation د یوې دعوتنامې یا هم بلنلیک لپاره. a hotel or plane reservation د هوټل یا هم د یوې تیارې ریزرو کول یا هم وخت له وخت نه تاسو ځان ته قیدوئ. نو دا هم سی برخه ده ګرانو زده کوونکو. I wish you learned about your vocabulary section. Let's go forward to the reading section. Here, my dear students, we are going to start a reading section from part A. At part A, read the following passage and then answer the questions.
ګرانو زده کوونکو تاسو ته په ای برخه کې ویلي چې دغه پسیج دغه عبارت تاسو ولولئ او بیا هم ځواب ورکړئ پوښتنو ته عنوان دی چې who is in control څوک په کنټرول کې دی دلته پسیج دی پیلومه ښه غوږ ونیسئ همه لولمه همه ژباړمه Telephones are probably the most important communication tools of all times. وای تلفونونه شاید د هر وخت تر ټولو مهم مخابراتي وسیله وي. People can use them almost anytime. People can use them almost anytime and anywhere. خلک هم کولی شي دغه تلفونونه هر وخت و هر چیرته هر کله و هر چیرته استعمال کی. They can be used in the house. دوی کېدای شي چې په کورونو کې استعمال شي in the car په موټر کې in the office په دفتر کې and even on the street او حتی په سړک کې تاسو کولی شي ټلیفونونه ګټه واخلئ. Today, telephones do not only allow voice communication. نن ورځ چې د ټلیفونونه یوازې دا نه چې غږیزې اړیکې موږ پرې ټینګولی شو. They are also important for emails. دوی اوس ډیر مهم دي د ایمیلز برېښنالیکونو لپاره میسیجز پیغامونو لپاره مهم دي ویب براوزنګ and more. د ویب لټون لپاره مهم دي ان تاسو ویب کې چې همغه انټرنیټ کې لټون کوئ سرچ کوئ د دې لپاره هم ډیر مهم دي چې اړینه برخه یې هم همدا ده and more د نور شیانو لپاره هم ډیر مهم دي. This has made the telephone a time wasting tool as well. او دا چې د ټلیفون نه یو د وخت ضایع کېدلو وسیله هم چنان جوړوي یعنی ډیر وخت فعلا بیا د ځوانانو ډیر وخت په ټلیفون باندې مصرفیږي. Therefore is very important to use it wisely. نو له همدې امله دا ډیره مهمه ده چې تاسو یې په هوښیارۍ سره وکاروئ په هوښیارانه ډول باندې مو له خپل موبایل نه ګټه واخلئ. په دوام سره راځي چې here is some advices. دلته یو څو مشورې دي. دغه مشورې ډیرې مهمې دي ګرانو زده کوونکو تاسو هم ښه ورته ځیر شئ. شپږ مشورې دي. لومړنۍ شمیره use the phone only when there is a need. Keep in mind that phones are not for entertainment. تاسو ته ویلي په لومړۍ شمیره کې یوازې ټلیفونونه هغه وخت ګټه واخلئ یا هغه وخت ټلیفونونه وکاروئ چې تاسو ورته اړتیا لرئ. پرته له اړتیا نه یې مه کاروئ او په یاد هم ولرئ چې ټلیفون د تفریح لپاره نه دی چې ځینې استعمالوي. ګرانو زده کوونکو دومه شمیره کې د limit your calling time. Remember that the listener's time is just as important as you. تاسو باید خپل وخت محدوده کړئ. د تماس نیولو په وخت کې ډیر ونه غږیږئ او په یاد هم ولرئ چې ستاسو د اوریدونکي چاته مو چې اړیکه ورسره ټینګه کړې د هغه وخت هم ستاسو د وخت اندازه مهمه ده. پس ډیر مه غږیږئ په ټلیفون کې په ساعتونو مه غږیږئ. وخت محدوده کړئ. هم خپل وخت مه ضایع کوئ او هم مو د اوریدونکي وخت مه ضایع کوئ. په درېیمه شمیره کې راغلي چې be specific. ځانګړی اوسئ. Explain the reason for your call and avoid long introductions. تاسو ځانګړی اوسئ. څه ډول ځانګړی اوسئ؟ د خپل ټلیفون کولو دلیل تشریح کړئ چې ولې مو اړیکه نیولې او د اوږدې مودې معرفي کولو څخه هم ډډه واخلئ چې څنګه یې ښې په خیر نورې څه خبرې دي. دا خبرې تاسو مه کوئ. دا long introduction ده. څلورمه شمیره کې ده avoid talking to other people while you're on the phone. وای کله چې تاسو په ټلیفون کې غږیږئ له نورو کسانو سره چې ستاسو نږدې دي له هغوی سره په خبرو کولو نه هم ډډه وکړئ. هغوی سره مه غږیږئ خو تاسو یوازې ټلیفون کې غږیږئ. پنځمه شمیره ده don't answer the phone while munching food. وای تاسو د خوړو د ژولو پر مهال کله چې خواړه خورئ په دغه وخت کې ټلیفون ته ځواب مه ورکوئ. چې یو څوک تاسو ته زنګ وایي تاسو په دغه وخت کې ځواب مه ورکوئ. ولې؟ This will force you to repeat whatever you have said. دا به تاسو مجبوره کړي چې ټول هغه شیان چې تاسو یو ځل وایئ بیرته یې تکرار کړئ ځکه چې هم خواړه ژوئ او هم خبرې کوئ امکان نه لري. The last number is use answering machines.
وای د ځواب ورکولو ماشینونه هم ګټه واخلئ. They are very useful. دوی ډیر مهم دي. They receive all your calls. دوی ستاسو ټول تماسونه ټول اړیکې را اخلي. Then later on your free time you can return the call you wish. بیا وایي تاسو په اضافي وخت کې وروسته کولی شئ چې همدغه اړیکو ته یا دغه تماسونو ته دغه زنګونو ته بیرته وروګرځئ چې ستاسو خوښیږي بیرته ورته زنګ ووایئ. At the end use the telephone wisely. په پای کې ګرانو زده کوونکو ټلیفون نه هوښیارانه ګټه باید واخیستل شي. Remember when you are talking on telephone you should be in control. او په یاد ولرئ کله چې تاسو په ټلیفون کې غږیږئ تاسو باید په کنټرول کې واوسئ. هغه کنټرول مو وخت مو چې ټاکلی دی هغه باید له لاسه ورنکئ او محدوده واوسي. غږیدل مو په ساعتونه هم هېڅکله ونه غږیږئ. د ریډینګ برخې ته چې هغه پوښتنې دي ګرانو زده کوونکو راځو. پوښتنې زه تاسو ته ژباړم، ځوابونه یې تاسو پیدا کړئ، بیا کورنۍ دنده لرئ. 4 پوښتنې دي. لومړنۍ پوښتنه دا ده چې Do you spend too much time on the phone؟ آیا تاسو ډیر وخت په موبایل کې تیروئ یا له موبایل سره یې تیروئ؟ چې اوس ډیر وخت تیروي خلک، خو باید ډیر وخت تیر نه کړو موږ. Can you think of some tips to spend less time on the phone؟ وایي کولی شئ چې فکر وکړئ د ځینو ټپس په اړه، د ځینو هغه ټکو په اړه چې تاسو وشئ کړلی کم وخت په موبایل کې له موبایل سره تیر کړئ. درېیم پوښتنه دا ده چې when should you use the telephone؟ کله باید تاسو ټلیفون نه ګټه واخلئ. At the last why is the phone important؟ ولې ټلیفون مهمه ده؟ And the last question is where can you use the telephone؟ چیرې تاسو کولی شئ ټلیفون نه ګټه واخلئ. دغه پوښتنو ته ځوابونه پیدا کړئ، په خپل فکر باندې ځواب ورکړئ. اسانه پوښتنې هم دي او دا کړنلارې چې د ټلیفون لپاره ما تاسو ته ویلې هغه حتما په نظر کې ونیسئ. So dear students, this was our today's lecture. I wish you learn a lot from our today's lecture. At the end, your homework is the B and C part of your reading section. At the B part, write the main idea of the passage in your notebooks. At the C part, write a summary of the passage in your notebooks. ګرانو زده کوونکو دا اوس موږ د نن ورځې لوست هیله منم چې ټول مهان زده کړی وي. بي او سی برخه د لوستلو د برخه ستاسو کورنۍ دنده ده. په بي برخه کې تاسو ته ویلي چې همدغه پاسج، همدغه عبارت چې د ټلیفون په اړه و د دې هغه اصلي موخه تاسو په خپل کتابچه کې ولیکئ. په سی برخه کې تاسو ته ویلي چې لنډیز د همدغه پاسج د همدغه عبارت په خپل کتابچو کې ولیکئ. دا تاسو ترسره کړئ تر دې چې بل لوست تاسو ته وړاندې کومه. تاسو په بخښونکي او مهربانه څښتن ته لاس سپارم. د خدای په امان. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.